انظر تد جانا نمڑے مڑے ووش کے تو یواما انظر تد جانا نمڑے مڑے ووش کے تو یواما ہیرے گن لازڑا میں ہر ساعت یاد وما انظر تد جانا نمڑے مڑے ووش کے تو دا وخت کې ډور ډېر معیار تانه کې موجود یو تېر ورځ چې کومه واقعه راغلې وه ډېره افسوسناک واقعه رامخته شوې وه چې ډېره لګېدلې وه او پلار یې نیستې وه د هغې نه علاوه هغې چې کوم مور د هغې نیستلې وه په هغې حوالې سره زمونږ د زنجیر پرسټف صدر دلته موجود دی هغې سره چې اپډېټ شي هغې نه پوښتنې کوو د هغې چې کوم هغې حوالې سره څنګه رایې ده څه وایي دې باره مهرباني مستقل صاحب ډېره مننه اپډېټ دا دي چې ملزم حسنین چې کوم دی هغه نن عدالت ته وړاندې کړه چې یوه ورځ مزید کسټډي میلاو شوه پولیسو خپل انویسټیګیشن چې کوم دی کافي حده پورې مکمل کړی دی او سبا له بیا عدالت ته وړاندې کېږي بیا عدالت به ګوري چې مخکې څه کول دي یو خبره چې کومه دغه دا ده چې د حسنین عمر کم دی او دغه کې یو هغه ته میلاویدی شو د پولیس سره چې کله زموږ خبرې اترې کېدې نو هغوی دا وایي چې موږ ته عدالت ووایي ځکه چې د عدالت په احکاماتو به دوی مخکې چلېږي نو موږ به دوی چې ده نو هغه کوو میډیکل کوو چېرې دی په رښتیا عمر کم دی او که نه عمر یې پوره دی او کارډ یې نه دی جوړ کړی که نه ځکه چې 18 سال پورې چا عمر نه وي هغه دا قسمه ځینې قوانین نه لګي وایي چې دا راته ووایه چې ویلې کېږي چې مور د دوی ډېر زیات په بد حالات کې ده د هغې د دوی کور چې کوم دی هغې غریبانان دي سرایو تر مخه په دې حواله سره ستاسو څه اپډېټ دي بلکل ستاسو خبره صحیح ده د حسنین د مور سره د هغې ورور دی یعنې د حسنین ماما دی ورسره فضل وهاب هغه دا وایي چې زموږ غریبي ډېره زیاته ده او موږ اوسه پورې چې هسپتال کې کوم سټی ده کانفینا نو هغه هم پیسې قرضو هغې باندې کوو د حسنین د مور چې کومې دوايانې لګي انجکشن یې لګي ډریپونه لګي تاسو به د هسپتال ته خو دومره سوي نه نو هغه چې دی نو بلکل بوره حالت کې حسنین د مور یو اپریشن شوی دی د هغې نه پس هم هغې ته بلیډینګ دی نن بیا د هغې اپریشن ضرورت دی پېښور ته ریفر کولو ضرورت دی خو وسې کېږي نه چې هغه پېښور ته هغه ریفر کړي دغه ټولو خلکو ته درخواست کوو د جندول چېرې په دې حسنین په دې کوم کار کړی دی په دې باندې ټول خلک خفه شوي دي ټول دردېدلي دي خو نن د حسنین مور زموږ د دې سیمې د خلکو د مرستې په انتظار ده چې د هغې سره مالي تعاون وشي او د هغې ژوند بچ شي که اف ان کیس خلک همدغه رنګې پاتې شي څه قسمه مرستې ورسره ونشي نو د حسنین د مور حالت خراب دی او زه ویل نه غواړم خو الله دې خیر کړي ورته ځکه چې که هغې په وخت صحیح علاج ونه شو نو ګرانه ده چې هغه بچ شي ډېره مننه د جنجل نیوز چې هغې دلته کې راغلو او د دې حالاتو مطابق یې د دې خلکو اواز اوچت کړو ډېر د افسوس مقام دی ډېر طرف ته مور او پلار پاتې شوي دي بل طرف ته د هغه لخت جګر چې دی هغه په حوالاتو کې بند دی خدای شته موږ دنه په دې وخت ډېر زیات غمجن شو ژړا راځي په دې وخت کې یو طرف ته د سړي پلار مړي بل طرف ته مور په هسپتال کې پراته وي بل طرف دوی په حوالاتو کې پروت دي دا ډېر د افسوس مقام دی الله تعالی دا حالت 50 نیمایي نه راولي خو زه د دې ټولو خبرو نه هټ کړ په دې وخت کې چې د کوم مریض ته را کوم تکلیف دی په هسپتال کې پروت دی د هغې په حوالاتو بس یو دوه خبرې وکړم چې دغه مریض ته دې وخت کې ما چې څونه تپوسونه وکړل نو دغې ته ما مالي امداد ډېر زیات ضرورت دی هغه ته د دوایانو ضرورت دی هغه ته د مرستې ضرورت دی هغه ته د ډاکټرینې ضرورت دی نو زما مقصد دا دی چې زموږ کوم ښه یاره ضرایب دي هغې ته د غافل کوم چې مهرباني وکړئ دغه خلکو سره څه نه څه امداد وکړئ او دغې سره ورشئ او هغې ته ډاډګرنه ورکوئ او دغې ته مالي امداد هم وکړئ کوسچا میډیسن زه د خپل دوران تاریخي له طرف نه انشاءالله هغې ته باقاعده امداد کوم او د هغې خوا له بدل انشاءالله او هغې ته باقاعده باندې کوم جی قدرمنو کتونکو تاسو د ماهرانو خبرې واورېدې تاسو د ډي سي صاحب خبرې مو واورېدې اصل کې خبره داسې ده چې کوم واقعیات چې شوي دي هغه شوي دي کوم واقعیات چې مخې ته راغلې ده هغه شوې ده پلار وفات شوی دی تاسو ټولو ته پته ده اوس چې کوم زنانه ده هغه په کوم تکلیف کې ده یا د کوم خاندان چې کوم غربت سره ښکار دی کومه مطلب هغه ته کوم مشکلات دي دغه مشکلاتو په حواله سره زمونږ چې کوم د کار خیر فاونډیشن دي کوم چې زمونږ فلاحي تنظیمونه دي هغه ټولو له پکار دي چې په دې حواله سره خپل کوټلي ګامونه پورته کړي او دغه کورنۍ سره خپل امداد وکړي